تعالی زمون واړه کوم شمار جو پړیا نه کوي ډیر مزد باندې دا خبره وو شمار د مونږ ته ټول غلط کار نه دا وو ما چې انسټال د نو ستا حق دی د ما ستا فرض دی ما د شپه پالیسته الحمدلله زمون دلته مسله سره زمون دلته ما شمار مشران دو اس ګرچ کې دو انکرچ کوي نه نو ما د شپه پالیسته ما خپل د ایم اغه سره په زندګۍ کې توګه لګي وکلک هغه خلک چې هغه خپل یو مقصد ورکړي او وکلک هغه چې دا غسر پیسې نه یو کوم دا غسر پیسې نه سپورت نه کوي نه ګاډي نه کیسوم نه خو دا غسر پیسې د ژوند کې یو مقصد دی یو مقصد دی چې د ژوند خپل ځان له ګول له کړه یو ډریم دی هغه بدار غیر نه وره نو وخت ته کوم لوګ اره انسان کامیاب انسان دی او پن پرسن پن کا هغه دی چې دا غسر پیسې سپورت کې مټل نه کیږي څه هر څه خو دا غسر پیسې د ژوند کې یو مقصد دی تبدیل تم لوگ جو ٹون میں بیکار زندگی ا رہے ہیں اور تو کا چاند اس مقصد بنی کی بھگا تھا کون اس کا دل یا پھل پھول اس نے اپ کو جو تجھے ہے تو بڑا پڑے کہ یہ اس کا سلاج سے اگر ہار مون تو جب کم سے ہار مان لے ذرا ذرا مارا ورا دیو جب دے ذرا اس کو ہم تو کی ہوئی جب یہ اپ پھلنے لگتے ہو تو اپ گرائے نہ سب اتے لیکن جب اپ گر جاتے ہو تو اپ کو اٹھانے کو نہیں اتا تو جا ہوئے کم تمہارا ہمارا روح دس کم کا تو گرے دل میں دا دا اوچت دا دا د انسپیریشن د ریپر پر راغله دا دا خاين دا ما ته زمون کومه دی واړه سره درځه او نه دی چې یو شی باندې چې دا ما پر انډیر چې هغه خپل بدی کې Whenever someone says, I cannot see something good in you, hug them and say, life is very difficult for blind people. So this is what I mean, the word of God is your name. If you don't have to be discouraged, you can't say, کله هم تاسو سوبو یې په تاګه سړيستي تاګه دې دې تاسو کې نه دوی څه پورې نيستي او شو ما وایو هغه غاړه غاړه په دغه کې وتا وای زندگی ته راځو په اړه ډیر څه نه او زموږ مو درا خپل دې یا وانس اگین ثانک یو چې تاسو او نو تاسو ګډه